غړي با چې کله د قران هغه مقصدی اصول او د قران د زده کړې چې کومه طریقه ده هغه طریقه مونږ نه بیان کړي نو مونږ ته به دې غره ته ختل ډیر ګرانی هو بالپرس کله کله به د اصول نه خلق بیانې خو کو به د اصول نه بیان شي نو ابدسي چې د غره ته به مونږ به د لارو نه خېجو نو ټکرې به ډېرې وخو را غورځېږو به منځ کې نو دا اصول لیکه دا یو دوه درې ورځې به دا اصول بیانو انشاءالله دې باندې به تاسو ته په خپله پته ولګي بیا چې موږ په قرآن کریم کې آیات وایو د قرآن کریم مقصد مونږ وایو د دې اصولو نه بار نه وي 3 ورځې کې به انشاءالله تاسو مختصر قرآن کریم زده کړي 3 ورځو کې به په مختصر قرآن کریم باندې تاسو پوهیږئ انشاءالله دا غینه بعد چې بیا زه آیات وام نو زه به تاسو ته وایم چې هغه اصولو کې مونږ کم ټکې بیان کړو دې آیات کې هغه شی بیانې رسیږئ که نه نو ګوره تاسو ته ما وویل بل ادب د قرآن علم متعلم معلم مرکز د علم او آله د علم علم څه مقصد علم مقصد دا دی چې دی وخت کې زمونږ علم قرآن دی علم زمونږ په دی وخت کې څه شی دی قرآن مونږ قرآن زده کوو نو د قرآن کریم ادب بکو د قرآن کریم ادب داره دیتا په اوداسه کې کینو د دیو په خپل زړه کې قدر کو ډیر شي آداب دي کنه زب لړو امخه په اوداسه کې بکینو زړه کې به قدر راولو د دې قرآن کریم د دې ټکو د پاسه موبایل غدل یا بل څه شی غدل دا بنه کو سیوای پاڼه کور سره کاغه باندې راشي چل نشتا خو دې ټکو د پاسه به داسې نه کو او د قرآن د ټکو د پاسه به لیکایم نه کو متعلم د قرآن کریم متعلم زده کوونکی د قرآن تاسو ټول د قرآن زده کوونکی مونږ هم زده کوونکی د قرآن د مفتی صاحب خبره صرف فرق دوره دی چې مونږ د استادانو نه اوریدلی دي او د استادانو سره پاتې شوي یو نو تاسو ته صرف تکرار کوو بس تاسو ته به د استادانو خبرې صرف در وړاندې کوو نور مونږ هم زده کوونکي او تاسو هم زده کوونکي نور څه فرق نشته نو متعلم معنا زده کوونکي له به قدر کوي احترام کوي تاسو په خپل منځ کې په یو بل باندې حق داره چې تاسو به د یو بل لحاظ کوئ یو بل ته په زړه کې سپک کتل دا سبب د محرومتیا دی تاسو به د یو بل لحاظ کوئ یو بل سره په مینا محبت باندې حاضرېږئ دلته د ناستې په ځای کې به یو بل له خیال ساتئ قرآن وایي که نه ملګری دی راغی تفسحوا فی المجالس ځایونه ورته کولاو کوئ راځه مشران وایي چې زړه تنګ نه وي ځای نه تنګېږي د یو بل لحاظ په اعتبار د مکان سرم او د یو بل لحاظ په اعتبار د قلب سرم په زړه کې هم د یو بل لحاظ دویم د قرآن کریم معلم دی زمونږ استادان دي د هغې استادانو به مونږ خپل لحاظ کوو د قرآن چې زمونږ کوم استادان دي د هغه استادانو لحاظ کول د هغې قدر او احترام کول سلورم مرکز د علم چې په کم ځای کې قرآن کریم زده کیږي د هغه ځای به قدر کو د هغه ځای به احترام کو هغه ځای ته په درون نظر کتل هغه ځای کې ګندګي وغیره دا نه پرېښودل هغه ځای ته د خپل ځان نه درانه کتل پنځم اعلی د علم په کوم څیز سره چې ته علم حاصلای پین دی د دې پین قدر کول صحیح ده د صحیح قدر کول قرآن کریم لټیپایی پرته ده بالغ پروت دی د هغې قدر او احترام کول قرآن کریم ته د ټوپای سره ناسي د هغې قدر او احترام کول دا آداب دي مختصرا بل د قرآن کریم ادب دی الاستماع والانصات صوت سره
استماع مقصد غوږ کې خودل قرآن ته، او انصات مقصد قرآن ته چپ کې ناستل. قرآن کریم وی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. مفسرین دلته ذکر کوي د دې آیات په خپل ځای باندې وضاحت کوي ان شاء الله. د سورته اعراف آیات ته غالبا چې دلته اذا د عموم د پاره ده، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، کله چې قرآن کریم بیانې دو کمانځ کې بیانېږي قرآن کریم نو فاستمعوا له چپ شورتا غوږ ورته کېدوا، وانصتوا او چپ شوتا. بار قرآن کریم بیانې دو نو فاستمعوا له غوږ ورته کېدوا، وانصتوا او چپ شوتا. استماع او انصات قرآن بیانېږي، د قرآن د بیان په وخت کې ځان د قرآن نه غافل ګڼل، قرآن ته چپ نه کې ناستل، دا د مشرکانو عملو. کله کله داسې سړی وایي زه خو غوږ مې یخودی دی، غوږ یخودي خو خبرې کوي. نو قرآن وی فاستمعوا غوږ ورته کېدوا او ژبه دې مدروه، د زړه غوږونه متوجه کا. قرآن ته چپ نه کېناستل، قرآن ته غوږ نه غدل، دا د مشرکانو عملو. قرآن کریم ذکر کوي وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن لعلكم تغلبون. وقال الذين كفروا کافران وای لا تسمعوا لهذا القرآن. ګوره الله رب العزت وای وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا. قرآن چې بیانېږي نو غوږ ورته کېدوا او چپ شورتا. کافران وای وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن. دا کافران وای چې لا تسمعوا لهذا القرآن، دی قرآن لما اورئ. قرآن ته غوږ مغده، قرآن لما اورئ. ولی زکه الته قرآن وی لعلکم ترحمون، چې قرآن دی واورېدو غوږ دی ورته کېښودو چپ شوي ورته. نو الله وی د قرآن د اورېدو نه بعد، قرآن ته د چپ کې ناستو نه بعد، الله وی د دې مجلس نه چې ته پاسېدلې نو د رحم نه بغیر نه پاسېدلې، مرحومي د دې مجلس نه چې تو وزي وسو نو پتا باندې د الله رحم شوی دی. دا یقیني خبره ده، دا قطعی خبره ده، شک شوبه بګی نشته. کافر وی د الله کتاب ته غوږ مغده لا تسمعوا لهذا القرآن، ولی اغید لعلکم ترحمون مقابله کی وی لعلکم تغلبون. قرآن ته غوږ مغده دا دسی انداز باندې چې بیا بیانېږي. دې ته خو غوږ مغده چې پیغمبر یې څنګه وی، پیغمبر به څنګه وی. پیغمبر د قرآن په بیان کې د چا لحاظ نه دی کړی. پیغمبر ته که تره مخې ته ناسته، که ماما مخې ته ناسته، که کاکا مخې ته ناسته، د کاکا کوئی د عقیدی خرابی و نو کاکا ته دا ویلی چې پتا کې د عقیدی خرابی ده. که د ماما د عقیدی خرابی و نو هغه ته دا ویلی چې ستا د عقیدی خرابی ده. که د صحابو کې د عمل خرابی و نو صحابو ته دا ویلی په تاسو کې د عمل خرابی ده. پیغمبر به په دسی انداز قرآن بیانو. پیغمبر د قرآن د بیان نه، د قرآن کریم د احکاماتو نه څوک بار کړي نه دي. زمونږ او ستاسو قانون خدای مونږ د قرآن په بیان کې د قرآن کریم په دلایلو باندې صرف غریبانان د خپل ځان د لاندې کړي. که مالدار سړی راوچت شي، حکومتي خبره راشي، نو زمون خولې چپی بیا. د قرآن کریم د لاندې د حکومت راځي، په دې حکومت باندې غز را کاګل عالم کا دستا کار دی. تا نه به الله ردی تپوس کوي.
حدیث کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام وای دا کم علما چې درباری علما دي، دا کم علما چې صرف د فیسبوک او عالمان دي او داسې دي چې داغي په اشارو باندې ګډیږي او د الله رب العزت سیره په ځړه کې نشتا. روایتونو کې راځي صحیح روایتونه دي الجم بلجام من النار یوم القیامه، د قیامت په ورځ باندې وای نبی علیہ السلام وای په دې شونډو کې به ول الله رب العزت د اور واګي ور کړی او د اور په واګو باندې به الله راکاږي التا. الله الله د علماء کار دار وس علما په نور خبرو کې انختی دي، په باطلو خبرو کې ورننوتی دي او د الله رب العزت د حق دین کار ته نیر دی. د الله رب العزت چې کوم داسې دین دی چې هغه آسمانی د سیدونو چې ټولي دنیا ته راغلی او ټولي خبرې پکې وي، هغه خبرې د عالم نه مسیری دي. نن زمونږ عوام په ګډ وډو ذکر روان دي، نن مونږ د خپل یو بل حقوق نه پیژنو. د دې وجنه کدی عالم مونږ ته بیانولې نو مونږ به داسې نو. نن چې عوام په ګډ وډ باندې روان دي په خپل غم او خادای کې د الله د احکاماتونه د پیغمبر د سنتونو نه دي خبر، د دې وجنه نه دي خبر. د عالم کاکا ګناه ده. عالم کاکا صرف هغه مسله بیانوي چې په کومه مسله کې د ته فائدای بس، کله د فائدې نه بار خبري نو هغه دې نه کوي. بیا نو نبی علیہ الصلات والسلام داسې قرآن بیان کړو چې داغه قرآن کریم د بیان نه بهر هیڅوک نبی علیہ السلام نو پری خودي. کیسر او کسرا ته خودلی چې ته د الله محکومي، ته د الله د احکاماتو نه بار نه، د الله په احکاماتو کې دن نه. ترو ماما ته دا خودلی د نبی علیہ السلام خپل نیکو عبدالمطلب د جمهوری شوراوی حکومت سربراو لیډر وو، خپل نیکه نبی علیہ السلام خودلی په غلطه باندې رواني. تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله. خپل نیکه د الله محکوم ګڼلو. نو چې په داسې انداز قرآن بیانېږي نو مشرکان وی لا تسمعوا لهذا القرآن لعلكم تغلبون. د داسې قرآن ته غوږ مغده ګورئ ولې؟ دې دپاره چې تاسو کامیاب شئ په خپل میشن کې. د قرآن کریم کار خدا دې قرآن مونږ او تاسو ته ښیي. انسان قرآن ته کېناستلې د دې قرآن نه چې پاسېږي نو مرحوم به پاسېږي. الله مونږ داسې نه پرېږدي. کافر وی قرآن ته ځکه مه کېنا، کافر خو روان په لار د شیطان دی، نو هغه زما او ستا مرحومیت نه غواړي. هغې وی که قرآن ته کینی نو مرحوم کیږي. نو وی مرحومیت ته مه پرېږده، چې نه پرېږدي وای نورې نو په خپل میشن کې به کامیاب شي، د الله نه به لرې شي، شیطان ته به نږدې شي. دا زمونږ میشن دی که نه؟ دا د کافرو میشن دی. الله الله. نو د قرآن ادب دی الاستماع والانصات. قرآن اوریدل او قرآن کریم ته چپ کې ناستل. بل د قرآن کریم ادب دی ګورا بعضی اوقاتو کې خلک وي یره مونږ خو غوږ یخودی او ناسو ورته قرآن کریم ته د زړه توجه پیدا را. مفتی صاحب بویل د زړه توجه، چشم بند، گوش بند، لب بند، تانیا به سر حق برمن بخند. چشم بند سترګې به بند ساتي. څه مطلب؟ سترګې د قرآن نه علاوه اوس په بل څه څیز باندې مه لګوه. گوشو بند، لبو بند، غوږونه به بند ساتي. غوږونه اوس د قرآن نه علاوه بل څه ته متوجه کوه. لبو بند، خوله دې بنده ساته. خوله دې د قرآن نه علاوه په بل څه باندې مه چلاو وسو. تانیا به سر حق برمن بخند.
چې دا ټول کارونه یې مطلب دا دی د خپل زړه نه او د خپل سر نه ټول توجه الی الله پیدا کا چې زړه دی الله ته متوجه شو سر دی الله ته متوجه شو سر کې چې کم ارکان دي دا دی الله ته متوجه کړل بس ته د الله رب العزت نه بغیر نشي کېدی وس اللهم کلنا وکنا لك تو به اوس د الله کېږي او الله به ستا کېږي وس د قرآن په داسې احکاماتو کې د قرآن په داسې بیاناتو کې د قرآن کریم په داسې زده کړه کې به ته د مخلوق د ملامتیا نه یریږي وس که مخلوق په تا باندې هر قسم ملامتیاګانې را لیږي که مخلوق په تا پسې هر قسمه خبرې کوي په هغه خبرو اترو د هغې نه به ته نه یریږي هغې کې به نه ملامته کېږي وس نو دا د قرآن کریم آداب بل د قرآن کریم آداب د الاجتناب عن التکبر د تکبر نه ځان بچ کول الاجتناب عن التکبر تکبر نه ځان بچ کول زنونی مصری رحمه الله وی ابا الله ایکرم قلوب البطالین بمکنون فهم القرآن ابا الله ایکرم قلوب البطالین بمکنون فهم القرآن الله رب العزت د دین انکار کوي چې الله رب العزت د متکبرینو او الله رب العزت د باطل پرستو خلقو زړونو د قرآن د پټو رازونو نه ډک داسې الله نه کوي یو انسان د تکبر کوونکې د ځان لوی ګڼي د قرآن د ملګري نه ځان لوی ګڼي د قرآن احکاماتو نه غفلت کوي ځان ته لوی ګڼي د قرآن د استاد نه ځان لوی ګڼي دته به زه کښېنمه ډېر خلک پکې داسې که نه د قرآن کریم د احکاماتو نه ځان لوی ګڼي نو قرآن کریم زنونی مصری رحمه الله وی الله رب العزت داسې سینې د قرآن کریم په رازونو باندې نه ډکوي د قرآن کریم رازونه د قرآن کریم فهم الله هغه چاته نصیب کوي چې په ده کې تکبر نشته په ده کې ځان لوی ګڼل نشته د ځان د قرآن په ملګری باندې کته ګڼي د ځان د قرآن کریم د لاروي نه ځان کته ګڼي د قرآن د احکاماتو نه د ځان کته ګڼي چې د قرآن نه ځان بره ګڼي دا د افلاطون دی نظریه افلاطون ویلیو که نه لا نحتاج الى تهذیب قوم آخر نحن قوم مهذبون لا نحتاج الى تهذیب قوم آخر مونږ مهذب خلق یو مونږ لوی خلق یو مونږ به وس قرآن کریم ته کینو نحن قوم مهذبون مونږ مهذب خلق یو زمونږ صفائی شوی دا مونږ له خپل قوانین پوره دي مونږ له د خپل ذهن پوره دی لا نحتاج الى تهذیب قوم آخر اوس د دې عربو دی قرآن ته ممکنو د دې ګډباو او د دې شپونکو دی باندې چې کوم راغلی قانون د دې ته مونږ ځان محتاج کوو اوسو دا افلاطوني قاعده دا د افلاطون دی خبره دا د هغه چا خبره چې هغه دهري فلسفي د الله رب العزت د احکاماتو نه منکري نو دا هغه دا نظریه هغه ځان په قرآن باندې لوی ګڼي او وی قلوبنا غلف زمونږ خپل زړونه د خپلو علمونو نه ډک دي مونږ ته بل چا د علم څه ضرورت نشته دا د هغه خلکو نظریه مونږ او تاسو به ځان محتاج ګڼو مونږ او تاسو به ځان کې نیمګړتیا ګڼو ځان به نیمګړی ګڼو چې ځان خو پوره وګڼو نو کیسه خرابیږي بیا نو الاجتناب عن التکبر د تکبر نه ځان بچ ساتل الله داسې د قرآن کریم ادب د التدبر سوچ او فکر کول په قرآن کې
قران کریم کې سوچ او فکر کول. العلم تحت تدبر القرآن، علم چې میلاویږي سړیتا نو د قران کریم د تدبر نه بعد میلاویږي سړیتا. خواله چې ترجمه وسړی سنه سواوري زده کی کنه نو یو سوچ کول قران کې. دا د قران کریم په باره کې هغه آداب لړ مونږ ذکر کړل مختصرا. استادان چې دا ذکر کوي دی باندې 2-3 ورځې لګيږي خو مونږه حاصل دا غي نه راوغست. قران کریم مونږ او تاسو کې د قران ادب راغی، مونږ او تاسو کې د قران کریم د حصول ادب راغی. اوس قران مونږ زده کوو. قران ته کېناستلو په ادب باندې او په احترام باندې. نو اول دی مونږ وس دا وپیژنو چې دا قران کریم څه شی دی. ځان به بالکل د رضایلو نه بزان صفاکو، په خصایلو باندې بزان مزین کو چې کم د قران کریم سره متصادم خبرې دي، د قران کریم سره مقابل خبرې دي، دا غي نه بزان صفاکو آداب چې مونږ کوم ویل. په خصایلو باندې بزان مزین کو د قران د حصول چې کم آداب کارونه پکار دي هغه بزان کې راولو. قران ته کېناستلو. اوس مونږ او تاسو له پکار دي چې دا قران وپیژنو مونږ چې دا قران څه شی دی. نو تعریف د قران، تعریف د قران کریم یو د قران نه، تعریف د قران کریم یو د احادیثو د نبی علیہ السلام نه، او تعریف د قران کریم د نور کتابونو نه. قران کریم په خپل باندې خپل ځان وضاحت او معرفت کوي. مونږ او تاسو ته ځان خي چې زه څه شی ما. نو قران وی وانه لتنزيل رب العالمین، وانه لتنزيل رب العالمین نزل به الروح الامین. ټول لیکل نه کوي نو کاه کنه وانه لتنزيل رب العالمین نزل به الروح الامین على قلبك لتكون من المنذرين. قران وی زما او پیجنا وانه یقینا دا قران لتنزيل رب العالمین دار علی گل د رب العالمین دی، معنا دا الله را لګل دی، د دې نزول الله کړی دی. څنګه کړي چار اولل نزل به الروح الامین راولل دی قران کریم لره روح الامین جبرئیل علیہ السلام چاته راولل دی علا قلبک استا پزړه باندې راولل دی پیغمبره. دا قران راغله د الله د طرف نه دی. و انه لتنزيل رب العالمین چار اولل دی جبرئیل علیہ السلام نزل به الروح الامین چاته راولل دی علی قلبک د پیغمبر پزړه باندې راولل دی د نبی علیہ السلام صلی راولل دی لتكون من المنذرین. پیغمبر دیل داستا زړه ته راغله دی چې دا مخلوق د الله رب العزت د بندګۍ نه وتل دی بندګۍ د بندیانو ته. نو دی د بندګۍ د بندیانو نه بندګۍ د خالق ته روانه دی د پاره لتكون من المنذرین. دا مقصد دی چې پیغمبرات ته د ير ورکوونکو نشي. دا د قران تعریف د قران نه، د قران کریم تعریف د احادیثو د نبی علیہ السلام. د نبی علیہ السلام وی اما ستكون فتن قالوا فما المخرج منها يا رسول الله قال كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم. اما ستكون فتن نبی علیہ السلام وی روایتونو کې راځي، کله روایت کې راځي نبی علیہ السلام قلین بار سر را بهر کو، کله روایت کې راځي نبی علیہ السلام د صحابه منځ کې ناشته پاسې دو،
کله روایتونو دا صحیح روایت دی دی شکل باندې یو روایت بل دی الا تكون عليكم الفتن فقيل ما المخرج منها يا رسول الله قال كتاب الله وسنتي دا روایت کمزور دی دا ضعیف دی دا صحیح روایت دی چې اما ستكون فتن قالوا فما المخرج منها يا رسول الله نبی علیہ السلام وای د سراخکارا شو نبی علیہ السلام صحابه ته وای زرد چې پیتنی براوریږي صحابه ویل په مل مخرج منها یا رسول الله دا الله رسوله پیتنی خو بډيري خو مونږ به تی وضو څنګه الله الله کتاب الله قال بکتاب الله نبی علیہ السلام ورته ویل دا الله په کتاب باندې د پیتنو نه د وتلو خر سړی داویدار دی تاسو نه یو تاسو کوم هغه پیتنی دا دی کنه دی کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا بکتاب الله وسار یو سړی د دې خبره داویدار دی تاسو سوچ فکر کوئ که چا د قران نه علاوه ار یو ولار راټینګ کړي دا هغه سړی د دې داویدار دی نه څوک ځان د پیتنو کې اخته وي د دې قران کریم د جوړخ نه علاوه چې دا کم مخلوق دی چې د قران سره څه تعلق نشته که مسلمانان دي موام درته چې د قران سره څه تعلق نشته د قران د تعلق نه بار دي نو یو سړی ځان پیتنې کې اخته وي ټول ځان د پیتنو نه بار وي کنه وي تاسو وایي که یو سړی د سکول په ملازمه د دوی سره پیتنې نه بار یم چې د قران سره تعلق نشته بیا موي د پیتنې نه بار یم تاسو نه تاسو کوم تاسو الله او تاسو پیغمبر بیا دروغجنی یا بدا سړی دروغجنی پیغمبر وی به کتاب الله دای زمانه مصداق ته بالکل چې په کتاب د الله باندې د پیتنې نه بغیر وتل نشته د سکول د ملازم د قران سره تعلق نشته دی په پیتنه کې اخته کنه وای وته شي بغیر د قران نه پیغمبر چې ویلی دا دروغ کې دی شي غرله یو سړی زی صرف د قران سره تعلق نشته زمیدار د صرف د قران سره تعلق نشته دی پولیس ماما دی فوجي ماما دی او ار څنګه